Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum, my dear students. Effects of drug on the nervous system. په nervous system باندې چې ډرګ کوم اثرات دي نو په دې کې موږ نن یو بل څیز ډسکس کوو چې هغه ته موږ وایو کامن انهیلنت. کامن موږ عام ته وایو او انهیلنت موږ هر هغه شي ته وایو چې هغه ته د ساه په مدد سره راښکې شي په خولې یا په پوزه کلیر شي داسې راکاږي او ډایرکټ چېرته لاړ شي لنګس ته لاړ شي معدې ته یا کولمو ته نه بلکې انهیل کې او لاړ شي پیپړو ته. نو کامن انهیلنت زموږ څوک دي چې هغه هم بطور خلک د خوشحالۍ یا د سکون یا د سور برابرولو لپاره دغه کامن انهیلنت راکاږي او د هغو سره بیا د هغو چې کوم اډکټ شوي دي نشه ده هغې په وجه باندې هغه بیا خوشحاله وي. نو هغه کومه دي کامن انهیلنت باره کې اوس خبر کوو. نو ګوره ویپرز ګیسز دا کامن انهیلنت به زموږ سره ویپرز د بخاراتو په شکل کې یا به داسې څه ګیس کلیر لکه دا به داسې سالډ شی نه وي چې ته بیا وګورې مدې ته به لاړ شي بلکې دا به زموږ سره لیکوډ فارم کې او لیکوډ فارم به بیا څه ګیس جوړېږي هغه ګیس بیا ته انهیل کې او پیپړو ته به ځي. نو مطلب ویپر اینډ ګیسز په دې حالت کې به تا ته میلاویږي څوک دا کامن انهیلنت کلیر ده. ښه نو دا کامن انهیلنت زموږ څوک دي لکه دا ایک نمبر زموږ سره دی وولټایل ارګینیک سالوینټ. وولټایل ارګینیک سالوینټ مقصد دا دی چې دا به داسې سالوینټ لکه فرض کړه دا زموږ یو لوښی دی او په دې لوښي کې زما سره دا ارګینیک سالوینټ را سره دی دې ته موږ ځکه وولټایل ارګینیک سالوینټ وایو چې دا ویپر ته چینج کېږي ویپر ته بدلېږي که نه. نو د دې لوښي نه به داسې لږ شان په کپړه باندې موږ دا وولټایل ارګینیک سالوینټ په دې کپړه باندې چې څوک استعمالوي هغه یادوم موږ نه په دې کپړه دې واچوي او په دې کپړه باندې دا سالوینټ واچول مطلب دا زموږ سره کپړه ده او دا وولټایل ارګینیک سالوینټ دا سالوینټ مطلب د اوبو په شکل کې نه لیکوډ دی. نو په دې کې واچو دا لمده کړه او بیا داسې پوزې ته ونیسو دا یو ګیس دا خارجي داسې بخارات شان د دې نه وځي هغه دا انهیل کوي او دنده بیا پیپړو ته پیپړو نه وینې ته وړي او د وینې ډایرکټ بیا برین ته ځي بس چې هغو ته کوم مقصد لپاره استعمالول د خوشحالۍ لپاره سور لپاره د غم غلطولو لپاره هغې لپاره به دا بیا استعمالېږي. دې نه علاوه بیا زموږ سره فیول ګیسز مطلب دا دی زموږ چې کوم پټرول دې د دې په اخر کې زموږ یو داسې ګیس غوندې کې جوړېږي هغه ګیس کې زموږ سره پروفین او بیوټین دا زموږ سره کامن انهیلنټ دی کلیر دا ګیس ترې راښکلی شي څوک نو مطلب دا هم د هغه خپل چې څه مقصد لپاره استعمالوي سور درته یم خوشحالۍ لپاره نو هغه دننه تللی شي. دې پسې 3 نمبر دی نایټریټ سالټس نایټریټ دا نایټریټ زموږ یو قسم سالټ دی دا سالټ حالات کې بیوټایل نایټریټ او آیسو بیوټایل نایټریټ دا زموږ سره د دې نه زموږ سره څه ویپرز څه ګیسونه جوړېږي هغه هم یو کس راکاږي او پیپړو ته ځي لنګس ته ځي نو بیا په بلډ ته وړي د بلډ نه به بیا برین ته ځي هلته به خپل کار کوي. د دې نه علاوه بل 4 نمبر زموږ سره دی انستیټیک کیسز زموږ سره نور داسې ګیسونه دي لکه هیلوتین او انفلورین دا زموږ مختلف ګیسونه دي دا هم بطوري دغه کامن انهیلنټ داسې راکاږي او پیپړو ته ځي او خپل کار به پرې کوي. بهرحال دا وولټایل ارګینیک سالوینټ یا فیول ګیسز او یا دا نایټریټ سالټ او دا انستیټیک ګیسونه دا زموږ سره کامن انهیلنټ دي که نه. خو اوس دا ګورو چې دا په څه کې عام موږ ته میلاویږي عام چې مطلب عام نه مې دی نو عام دا به خامخا په یو شي کې موږ ته میلاویږي نو په هغه کې زموږ سره 4 شیونه دي فاونډ ان میلاویږي موږ ته په څه کې فینټ تینر ګوره زموږ سره پینټ چې کوم دی دیوالونو دروازو خلک دا کوم رنګ ورکړي دغه پینټ رنګ نو دا پینټ ډېر زیات ټینګي چې ټینګي نو د لپاره خاص نور کیمیکل میلاویږي چې دغه کیمیکل دا رنګ لږ نروب کړي نو بیا صحیح کار پرې کوي نو هغه پینټ تینر نه دی لکه فرض کړه زه به تا ته دا ویم چې دا زموږ سره پینټ دی کلیر دا پینټ ډېر زیات ویسکس دی ډېر ټینګ دی د لپاره په بل لوښي کې یا په بل بوتل کې زموږ سره فینټ تینر میلاوي. تینر اصل کې نری کولو ته وایي نری کول مطلب نروبول نو دا فینټ تینر چې دې ته راوړو نو دا پینټ موږ له نروب کړي نو دا نه دا فینټ تینر په دې کې مطلب په دې شی کې یو شی میلاویږي نو دغه فینټ تینر هم خلک به طور کامن انهیلنټ استعمالوي ځان ته راکاږي او قصه بس د هغو برابري کلیر. د دې نه علاوه بل ګلو تاسو پېژنئ عام پښتو کې یو ساده خلک ګیلو ته وایي ګلو اصل کې ویلی کېږي ګیلو مطلب دا دروازې چې کومه یا څه شي د لرګي جوړوي او د لرګي دا 2 ټوکرې چې پرې میلاوي دغه ته موږ ګلو وایو نو په دغه ګلو کې هم دا کامن انهیلنټ ته میلاویدی شي نو دغه خلک استعمالوي. بل نیل پالش ریمور نیل پالش د نوکونو باندې چې کومه جنکۍ پالش لګوي که نه هغه بیا کله کله خواښې نه لرې کوي نو د هغه نیل پالش لپاره بیا یو خاص کیمیکل استعمالېږي ریمور هغه نیل پالش لرې کولو لپاره خاص کیمیکل استعمالېږي هغه خاص کیمیکل کې هم تا ته دا کامن انهیلنټ میلاویدی شي
دغه بیا خلک استعمالوي. بهرحال د دې به اوس موږ اثر وایو چې کله دا کامن انهیلنټ کله چې دا کامن انهیلنټ دنده لاړ شي نو د په جسم باندې بیا دنده څه اثر وي. په اثراتو کې ټولو غټ اثر دا دی SOB شارټنس اف بریث. چا جسم ته چې دا انهیلنټ لاړ د پیپړو په مدد سره بلډ نه برین وغیره ته نو هغه ته به SOB شارټنس اف بریث مو د کې مله لاس اف سیل کنټرول. سیل کنټرول دا چې د په خپل جسم باندې څه کنټرول نه جسم مرده بالکل نه فری لکه څه کنټرول ونه ځکه چې لکه ټول خبره د دماغ ده زمونږ ټول جسم د دماغ نه کنټرول نه او دماغ مونږه په دې کامن انهیلنټ باندې خراب کړو. کلیر ده دغه بل نازي وومیټینګ هم کې دی شي د کامن انهیلنټ د استعمالولو د وجې په انسان باندې نازي ان وومیټینګ هم تقریبا بار مونږ ویلې دي میس بیهیویر. د دې نه علاوه بل دا دی چې دا چا انهیل کړو نو هغه کس په میس بیهیویر د هغه رویه به ټیک نه خلکو سره څه ګاډې وړې به وایي مازغه خو په دې باندې خراب کړلی نو ګاډې وړې به وایي انکانشیسنس دا کس بېهوشۍ ته هم تللی شي. بل دا دی لاس اف اپیټایټ دا کس چې دا شي نه دنده کوي د پیپړو په مدد سره بلډ ته نو دا سړی به وږی کېږي هم نو هغه هیلوسینیشن قصه دلته بیا راغله. هیلوسینیشن دا دی چې په حقیقت کې بس نه یو دا وایي چې شته دی به وایي چې شته خو یې به نه مختلف اوازونه به د غوږونو باندې راځي مختلف شیونه به د سترګو ویني خو ګورې نه به په حقیقت کې دغې کنډیشن موږ هیلوسینیشن وایو. بل دا دی لاس اف موټر سکل لکه د جسم به بالکل د په اختیار کې نه وي دا موومنټ نه دی دا به ټیک نه وي څه ګډېږي راګډېږي به ګډ وډ ګرځي راګرځي به داسې یو طرف ته بل طرف ته به ځي. سلر سپیچ هغه د شرابیانو شان خبرې به کې مړې به وایي خبرې باندې بیا صحیح څوک داسې مړې خبرې به کوي. او بل دی هارت پلپیټیشن د چې کوم زړه دی هغه ډېر زړه دړکاوي د زړه دړکن به ډېر زیات تیز ردي کامن انهیلنټ ته وجه. نو دا اخرنۍ خبره شوه ډرګز افیکټس اف ډرګز آن نروس سیسټم کې کامن انهیلنټ ما تاسو ویل چې مطلب دا وی په ځل د ګیس په شکل کې به ملاويږي. کلیر د دې په شکل کې به انسان جسم ته دنده کوي ملاويږي خو په ډیفرنٹ په نور حالاتو کې خو دغه بیا ګیس او پر جوړی نه دغه په شکل کې بیا جسم دنده کې پیپړو ته د پیپړو نه بیا بلډ ته لاړ شي بلډ کې بیا برین د زینو برین کې خپل کاروایی کوي. نو volatile organic solvent fuel gases nitrate salts anesthetic gases دا مثالونه دا به موږ ته په څه کې ملاويږي فینټینر کې ګلو کې نیل فالش ریمور کې دې کې موږ ته ملاويږي اثرات یې دغه دي. زه امید کوم تاسو په دې ټاپک پوه شئ ان شاء الله بیا ملاقات کیږي. ثانک یو الله حافظ.